Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, لکه څنګه تاسو ته پته ده چې موږ database system using MySQL database management system دا کورس سٹارټ کړی و. موږ مختلف قسم چې کوم فنډامنټل یا بیسکس کنسپټ د database او د database system دی په تیر previous lectures کې explain کړل. اوس موږ د properly د کورس هغه practical implementation هغه کوم conceptual detail هغه موږ explain کړو. اوس موږ د practical implementation لپاره تقریبا داسې وګڼئ چې داخليږو. نو د MySQL لپاره دا موږ سره یو relational database management system دی چې purely دا operate کیږي دا په SQL باندې. نو موږ SQL په ډیټیل سره explain کوو چې SQL یې موږ سره څه دی. نو SQL د explanation د لپاره ټولو نه پهله موږ SQL اصل کې دا یو fourth generation language دی. دا موږ سره څه شی دی؟ یو fourth generation programming language دی چې په دغه programming language کې موږ مختلف قسم operation په database او په database کې چې کوم مطلب د database schema members دي هغه پکې موږ operate کولای شو. SQL بذات خود د درې ورډ نه جوړ دی. اس مطلب دی موږ سره structure، Q مطلب دی query او L مطلب دی موږ سره language. نو موږ ویلی شو چې دا موږ سره یو structure query language دی. که موږ properly دا define کړو نو موږ define کولای شو چې SQL is a standard language used to communicate. ګوره موږ سره points دي د definition دپاره. ګوره اولنی point څه شی دی؟ It is used to communicate. It is used to communicate with relational database. The relational database سره د communication دپاره چې کوم language استعمالیږي هغه standard language ته موږ څه یو؟ هغه ته موږ SQL یو. که بیا موږ functionality وکړو نو دا موږ د create کېدو دپاره یوز کولی شو، د store کېدو دپاره دا language استعمالولی شو. دغه نه علاوه دا موږ د retrieve کېدو دپاره استعمالولی شو. دغه نه علاوه موږ مختلف قسم updation که وغواړو دا پکې کړی شو. updation نه علاوه که موږ وکړو deletion پکې کړی شو. خو دا ښایي موږ سره هغه fundamental چې کوم مطلب basic use دي. اوس د SQL چې دا په ذات خود د څو نه د 5 languages نه جوړ دی. SQL دا د 5 language نه جوړ دی. د کوم language نه جوړ دی؟ د DDL نه چې موږ ته data definition language یو، د DML نه چې data manipulation language ورته یو، د TCL نه transaction control language او د DCL نه data control language او په 5th نمبر باندې موږ سره DQL دی data query language. دا 5 sub languages یو شوي او دغه نه موږ سره یو complete language جوړ دی چې هغه ته موږ SQL یو. بیا چې د څومره languages موږ دلته explain کړل په دغه هر language کې بیا موږ سره further sub commands دي. نو که موږ overall د SQL uses وکړو نو SQL موږ سره د database د schema د create کېدو دپاره، د database د create کېدو دپاره، د table create کېدو دپاره، د record د insertion دپاره، د record د updation دپاره، د table د alter کېدو دپاره، د database alter کېدو دپاره یا rename کېدو دپاره، د database د drop کېدو دپاره، د table drop کېدو دپاره، د record delete کېدو دپاره، د data retrieving دپاره، د user management، user creation، user deletion یا drop کېدو دپاره، مختلف قسم user لپاره چې کوم permission ورکولو دپاره، مختلف قسم چې کوم transaction کېږي یا transaction handle کېدو یا control کېدو دپاره دا language هم سره استعمالیږي. نو دا موږ سره overall چې کوم هغه overall flow نو دا موږ سره د SQL هغه overall flow ده. که موږ next slide له لاړ شو نو دا چې کوم SQL language دی دا موږ سره categorize شوی دلته به تاسو ته ښکاري. موږ division کړی دی چې شي ولا د دغه language ولا. ګوره موږ سره پکې first چې کوم language دی combination of 5 language نه موږ سره SQL جوړ دی. first language کوم دی دا موږ سره DDL دی. DDL مطلب دی data definition language. په دغه کې بیا further command دي. په دغه کې بیا موږ سره مختلف قسم command دي. لکه موږ سره پکې په دغه کې یو command دی create. دا یو command شو create. بل command دی پکې موږ سره drop. بل command دی پکې موږ سره alter. بل command دی پکې موږ سره truncate. او یو last command پکې موږ سره یو last command دی rename.
د دغو پنځو کمانډو نه موږ سره څه شی جوړ دی دا نه دا موږ سره د DDL کمانډ دی بیا موږ سره ډیټا منیپولیشن لینګویج دی ډیټا منیپولیشن لینګویج یا DML کې موږ سره درې کمانډ دي یو کمانډ موږ سره insert دی دویمې موږ سره delete دی او درېیمې موږ سره شی update دی د دغو دریو کمانډو نه موږ سره څه شی کمبینیشن دغه ته موږ سیو دغه ته موږ یو DML ډیټا منیپولیشن لینګویج بیا موږ سره دلته ډیټا کویری لینګویج دی په دغه ډیټا کویری لینګویج کې موږ سره سنګل ایکلوټه یو کمانډ دی چې موږ سره سلیکټ دی بیا ډیټا کنټرول لینګویج دی ډیټا کنټرول لینګویج کې موږ سره کمیټ دی کمیټ نه علاوه موږ سره پکې سیو پوینټ دی او د سیو پوینټ نه علاوه پکې موږ سره رول بیک دی دا درې کمانډ موږ سره په څه شي کې دي دا موږ سره په ډیټا کنټرول لینګویج کې دي بیا موږ سره ټرانزیکشن په ډیټا کنټرول لینګویج کې موږ سره دوه کمانډ دي دلته دوه قسمه یو موږ سره شی یو موږ سره ګرانټ دی او دویمې موږ سره څه شی ریووک دی او چې دا کوم سیو پوینټ او کمیټ او رول بیک دي دا موږ سره ټرانزیکشن کنټرول لینګویج دي نو دا تقریبا چې دا ټول کمانډ ګوره دوه کمانډ موږ سره دا شول درې دا شول پنځه او درې دا څو شول اته نهه او پنځه ټول 14 ټوټل موږ سره تقریبا دا موټه چې کوم کمانډ دي دا موږ سره څومره دي دا ټوټل 14 کمانډز دي چې دا نه شی جوړ دی دا نه SQL جوړ دی دا په دغه کې موږ مختلف قسم موډیفیکیشنز کو اوس دلته که موږ د فرست چې کوم ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی د سټرکچر کویری لینګویج د فرست چې کوم لینګویج دی دا موږ اوچات کو او دا موږ ایکسپلین کو فردر نو اول خو به دا موږ ډیفاین کو چې ډیټا ډیفینیشن لینګویج په ډیټا ډیفینیشن لینګویج کې موږ سره کمانډ دي چې کوم یوز کیږي چې ډیفاین کی موډیفای کی رینیم کی دغه نه علاوه موږ سره الټر کی یا ټرانکیټ کی د ډیټابیس آبجیکټ لکه ډیټابیس شولو ټیبل شولو ویو شولو انډیکس شولو نو د ډیټا ډیفینیشن کې موږ سره دا د کارونه کیږي کوم کارونه کیږي کریټ کېدل کریټ کېدو نه علاوه دا چې کوم آبجیکټس موږ کریټ کړو د ډیټابیس والا دا ډراپ کېدل دا کوم آبجیکټ چې موږ جوړ کړو دا الټر کېدل دا موږ سره رینیم کېدل او دا موږ سره چې شي ټرانکیټ کېدل دا ته موږ سیو دا کمانډز کله په یو ګروپس کې راشي نو وخت موږ یو ډیټا ډیفینیشن لینګویج ګوره موږ سره د ډیټابیس چې کوم آبجیکټس دي په آبجیکټس کې موږ سره د ډیټابیس سکیما راسي ډیټابیس راسي ټیبل راسي ویو راسي انډیکس راسي پروسیجر سټور پروسیجر راسي ټریګرز راسي نو دا ټول موږ سره چې دا موږ کریټ کالایم شو دا موږ ډراپ کالایم شو دا موږ الټر کالایم شو فدلته موږ سره یو دوه ورډز دي زه به تاسو ته ایکسپلین کوم چې په ډیلیټ او په ډراپ کې څه فرق دی نورمالي موږ سره چې کله یو سټرکچر وي موږ سره فار ایگزامپل دا ما سره چې یو ټیبل دی په دغه ټیبل کې ما سره داسې روز دي او داسې کالمز دي که کله ما په دغه کې شی وکړو دلته ما ډیلیشن وکړلو چې ډیلیشن مو وکړو دا سټرکچر چې کوم دی دا سټرکچر دا به نه ختمیږي دا ځکه چې دا کوم سټرکچر موږ سره دی دا رو کالم دا به ایگزیسټ کیږي په ډیلیټ کیس کې که فار ایگزامپل ما ډیلیټ وکړو نو په دغه کې چې کومه ډیټا وي دا ډیټا به شي دا ډیټا به موږ سره ډیلیټ شي او که ما ډراپ کړلو نو په ډراپ باندې چې دا کوم سټرکچر دی دا سټرکچر به ختم شي دا سټرکچر به موږ سره شي په ډراپ باندې موږ سره د ټیبل یا د ډیټابیس چې کوم سټرکچر وي ډیلیټ کوي موږ سره کمپلیټلی دا سټرکچر بلې موږ سره دلته چې موږ سره یو بل کمانډ دی د ډیلیټ په شان دی چې موږ ورته سیو درته موږ یو ټرنکیټ په ټرنکیټ کې څه شی کیږي چې موږ سره کوم دلته دا ټیبل دی په دغه ټیبل کې چې څومره ډیټا ده د کمپلیټ ډیټا د ډیلیشن دپاره په یو کمانډ باندې ټیبل د ایگزیسټ شي او د اوورال چې څومره ډیټا ده بغیر اني کنډیشن دا ټوله ډیلیټ شي دغه دپاره موږ څه استعمالوو موږ دغه دپاره موږ استعمالوو ټرنکیټ کمانډ نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر وي تاسو پرې کلیر شول ورته چې دا موږ څه ایکسپلین کړل که کلیر وي نو خپل کمنټس کې ولیکئ چې موږ ته کلیر شو که نه کلیر نو هم ولیکئ چې څه شی درته نه کلیر دا به موږ انشاءالله اوس پریکټیکلي چې دا څومره کمانډ دي دا به زه تاسو ته یو ایکسپلین کوم خو چې اول زه تاسو ته صرف دا کمانډ او د هرارکي ایکسپلین کوم نو نه بعد به موږ پریکټیکل ته لاړ شو